راپېښه د بېلتون مونږ ته منمه مسله ده، خو لږه بیا د مینې ناهمه مسله ده. یعقوبو د یوسف پسې زه تا پسې ړندېږم او هجر د ادم نه تر دې دمه مسله ده. سلامونه ملګرو، ستړي مه شئ. دا وخت موږ ناست یو پورن کې تاسو ته د یاده وي چې اظهار الله شاهین دي یو مشاعره را جوړه کړې وه. موږ نیازک خان یاسر او ترو راسره، صاحب مانیروال دی راسره راغلي یو. اوس دا وخت موږ سره ناست دي ذبیح الله ثاقب دی راسره، اظهار الله شاهین دی راسره، اویس ودان دی راسره. موږ غوښتل چې د دې هلکانو نه څه شعرونه ریکارډ کړو، ستاسو تر خوا یې ضرور رسوو. نو تاسو راسره اوسئ، دغه ملګري راسره واورئ او دا هم راته ووایئ چې د کوم ځای نه موږ ګورئ تاسو، او د چا چا شعرونه مو خوښ شو، او د خپلې خوښې شعرونه هم دغې کامنټ کې موږ ته ولیکئ چې موږ ته ستاسو د ذوق پته ولګي چې تاسو څنګه شعرونه اورېدل غواړئ. نیازکه بالکل ثاقب به واورو. ثاقبه شروعات ستا نه کوو. ښه ګله، ډېره مننه درمان صاحب او نیازک صاحب او تاسو ټولو مېلمنو چې دلته راغلی. بس خبرې نه کوم، ډایرک غزل درته یم چې لنډ بهار غزل دی. د چا ډالر خوښېږي، د چا دوتر خوښېږي، مونږ ساده خلق یو، زمونږ دلبر خوښېږي، دیدن مې تنده تنده د مازدیګر خوښېږي، د مینې هر څه حد دی زما یې شر خوښېږي، تیاره رڼا رڼا کې ځکه مې نور خوښېږي، تضاد اولاد کې لرو زمونږ نر خوښېږي، ته په بورقمه یې نه زما صادر خوښېږي، جنۍ مې تکه سپینه په قد نختر خوښېږي، او ثاقب ښکلې ښکلې زما اکثر خوښېږي. ستا د یادونو او فکرونو قصه داسې بالها لکه د غرونو قصه. نن مې ابۍ بابا ښه ډېر جړلي، نن مې ابۍ بابا ښه ډېر جړلي، ما ورته کړې وه د زړونو قصه. او چې په پردي مال یو بل وجلو، چې په پردي مال یو بل وجلو، ما ته رایاده شوه د رونو قصه. او د غرونو خلق خار ته ډېر کړېږي، د غرونو خلق خار ته ډېر کړېږي، خار کې کوي خلق د غرونو قصه. او تا راته هر وخت کې دوزخ یاد کړی، تا راته هر وخت کې دوزخ یاد کړی، زما په زړه د جنتونو قصه. او سوات پېښور په وینو سره پراته دي، سوات پېښور په وینو سره پراته دي، ارمان دی نه وی د جنګونو قصه. او د شاهین مخ سپېره وچې شونډې، د شاهین مخ سپېره وچې شونډې، د جانان مخ د سرو ګلونو قصه. شیندلې دي لسپین ذهن رڼا د اداکاره، شیندلې دي لسپین ذهن رڼا د اداکاره، پوکلې دي په کوم کردار کې ساده اداکاره، په لاس کې د سوالګري د څیرې نوټ په شان، په لاس کې د سوالګري د څیرې نوټ په شان، په لاس کې د نقشه د پښتونخوا د اداکاره. ستا د ښایست رنګونه څه پیژني افغاني صاحب، ستا د ښایست رنګونه څه پیژني، څوک د سپرلي خوبونه څه پیژني، ستا د قامت قیامت نه دی خبر، څوک د ګلونو غرونه څه پیژني. یو دوه شعر لنډ بهر وایم چې آه ځکه په خوله کې چې تاو د زلف په زړه کې یار، مونږ لیوني کوو ژوند د مرګ په خوله کې یار، مونږ لیوني کوو ژوند د مرګ په خوله کې یار، څه بلا ترخه رانجه څه بلا خواږه کې یار، څه بلا ترخه رانجه څه بلا خواږه کې یار، امن له ځان ستړی کوي جنګ سړی د نه کې یار. راته د صبر یو آیات وښیه مرشده، یا خپل کرامات وښیه، لکه یعقوب ورپسې ړوند نه شمه، څه طریقه د ملاقات. ښه په مستې زندګۍ باندې مین یم، په نرۍ دنګې جینۍ باندې مین یم، تنهایۍ کې ورته ټول رازونه وایم، بې دلیله په سپوږمۍ باندې مین یم، په مینت او په زارۍ تې غېږه اخلم، لیونی یم لیونۍ باندې مین یم، د دوو لویو ښایستونو مجموعه ده، پېښور کې کابلۍ باندې مین یم، بیا ټاټۍ وهم خپل سوري ته ګډېږم، د سرو شونډو په پیالۍ باندې مین یم، د غزل ټکې مې نوي راټوکېږي، بره چم کې غرڅنۍ باندې مین یم، ګڼې زلفې په سپین مخ دانه وانه کې، د ماښام نرۍ سیلۍ باندې مین یم، که زما شي او دنیا دې راله راوړي، زه په داسې سرې ډولۍ باندې مین یم،
او ثاقب جان راته د خپلې خولې نه ووي په شین سترګې ښاپېرۍ باندې مایل خټې مات چې په کاته ورپسې نه وي یا بزبرګ وي یا بزړه ورپسې نه وي د نړۍ هر یو ناکام زما په څېر دی چا شیندلې به اوبه ورپسې نه وي او پښتون یار مې امامت کړی د دوه ژبو څوک ولاړ به په مانځه ورپسې نه وي نوی کال کې څه دي نو بد پښتانه دي نو موږ سره نور څه وکړي شته مړي پراته دي نو او زړه سړی نه رب کې وړي زړه سړی نه رب کې وړي څه ناشنا کاته دي نو ګوره د قسمت لکیر ټول کاږه واږه دي نو او خپلې پښتانه زموږ یو بل نه ماړه دي نو بیا پښتونخوا ړنګه شوه بیا په وینو سره دي نو زړه مې و چې در مې کو ما سره نور څه دي نو ډېره مننه زړه مې و چې در مې کو ما سره نور څه دي نو وګوره د یار زلفان سم خواره واره دي نو او سکول کې دماکه وشوه بیا پکې واړه دي نو سکول کې دماکه وشوه بیا پکې واړه دي نو بیا چې په دې لور راغلی بیا دې زړه کې څه دي وای موده وشوه ستا تر ور نه یم ورغلی زه جنت ته په چکر نه یم ورغلی نه نه یاره ستا په سترګو کې به روک شم دومره لرې په سفر نه یم ورغلی ودان غزل چې ولیکمه سور کې شمه غزل چې واورمه جړه راشي ستا د ښایست زما د مینې قصه ستا د ښایست زما د مینې قصه چې ډیوه بله کړم هوا راشي اواني صاحب غم وهي بیلتون وهي غوغا وهي غم وهي بیلتون وهي غوغا وهي شپون چې په شپېلۍ کې د ژوند ساه وهي هغه ښکلی تیر چې رانه خوا کې شي هغه ښکلی تیر چې رانه خوا کې شي ای لکه نری سلی چې ملا وهي بس یو شعر د دې ښار د روزګارونو زور وبکړې د دې ښار د روزګارونو زور وبکړې چې د غرونو د شپونکو سازونه نه مري خورې زلفې د لامه ټولوه مکه خورې زلفې د لامه ټولوه مکه چې ودان وي لا ژوندی دارونه نه مري یو دو بیتونه به ټول ووایو چې مور شولو زما لکه د ځانه زړه رو رو مې صبرېږي د یو چا نه زړه او نو باسم زړه نه یار کافر بشم نه ساتم سینه کې بې ایمانه زړه چې یو پسین لاو شو نو ما بل راوړی دی چې یو پسین لاو شو نو ما بل راوړی دی لالی الاس راپورته کما ګل راوړی دی او چې چا دلته کې نام نهاد بدلون راوړی دی افغاني صاحب چې چا دلته کې نام نهاد بدلون راوړی دی هغوی دلته کې امن لغوبل راوړی دی او چې لږه خاموشي شوه نو د غرونو ښایست ګوره ماوی چرته د سینو بو ځنګل راوړی دی چې لږه خاموشي شوه نو د غرونو ښایست ګوره ماوی چرته د سینو بو ځنګل راوړی دی تراب دی او سایل دی څومره ښکلې نظاره ده تراب دی او سایل دی څومره ښکلې نظاره ده شاهینه پېښور ته یې غزل راوړی دی ډېره مننه په ګل مین دغه بورا ته خلک ولې ګوري د بنګړو شړنګ سره په شاته خلک ولې ګوري ستا د رخسار اثر منم په زړونو لارې کوي چې په خندا شي جنۍ تا ته خلک ولې ګوري او رنګ مې پیکه شي او ویښته مې په سرمن ودرېږي رنګ مې پیکه شي او ویښته مې په سرمن ودرېږي چې ذکر ستا وي هلته ما ته خلک ولې ګوري او ژوندون مستی ده په مستۍ دنیا ودانه ښه ده که رقص ګناه ده نو ګناه ته خلک ولې ګوري سینګار کوي د زړه د پرهرونو تصویرونه سینګار کوي د زړه د پرهرونو تصویرونه جوړ بیا راته زکیږي د ګلونو تصویرونه سپرلی سپرلی خندا کې څه په فن هنر کې روک شي سپرلی سپرلی خندا کې څه په فن هنر کې روک شي جانانه ستا د هیرو قسمونو تصویرونه څومره خواږه دي څومره ښه ملګري د محبت تخار درانه ملګري څومره په ګرانه و راغونډ ساویره صفا اسانه شو خواره ملګري مننه